شروع کوم په نام د لوی الله چې بخښونکی او مهربانه دی. ډېرو عزتمندو پښتنو مشرانو ځوانانو زلمو مشرو، څنګه چې تاسو په علم کې ده چې پښتون قومي اتحاد سبا د جمعې په ورځ 4 نومبر ماسپښین 2 بجې په سوابی انټرچینج سوات ایکسپریس وے باندې د یو عظیم شان امن مارچ اعلان کړی دی. تاسو ټولو ته ټول پښتون ولس ته ډېر په دردمندانه اپیل کوم چې مهرباني وکړئ په دې امن مارچ کې برخه واخلئ، ځکه چې مودي وشوې په ټول پاکستان کې امن دی او زمونږ په پښتونخوا کې جنازې زمونږ په بمونو الوزي، بازارونه زمونږ په بمونو الوزي او ټول پاکستان کې خیر خیریت دی. خو دلته د پاکستان ریاستي ادارو د خدای پاک د سپیڅلي دین په نوم باندې جهادونه او شریعتونه شروع کړي دي او زمونږ صوبه تباه برباده ده. خو دلته ټولې کارخانې زمونږ په صوبه کې بندې دي، زمونږ په صوبه کې ټولې معاشي سرگرمۍ ختمې دي. په پنجاب کې امن دی، په پنجاب کې خوشحالي ده، هر څه رانغستې دي، بجلی رانغستې ده، په سیندونو دریابونو اختیار نه لرو، په خپلو ځنګلونو خپل اختیار نه لرو، ډېر لوی په بد حالت کې وو. نو مهرباني وکړئ بلا امتیاز سیاسي جماعت د پښتون قومي اتحاد په دې امن مارچ کې برخه واخلئ، ښه په ایمانداری پکې ګډون وکړئ، ټول راوځئ او راځئ چې د امن لپاره او د خپلو په دې صوبه کې د امن لپاره او د دې پښتنې خاورې باندې چې کوم وسایل خدای پاک موږ له راکړي په هغې د خپل اختیار دپاره د امن دپاره اوازونه اوچت کړو، د خپل صوبایي د خپل مالی وسایلو دپاره قدرتي مالی وسایل چې الله پاک موږ له راکړي د هغې دپاره په ایمانداری اوازونه پورته کړو. دا زمونږ او ستاسو شریک جنگ دی او په دې کې ټول په ایمانداری راوځئ. ډېره ډېره مهرباني، ډېره مننه.